اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د کلاس 10 میتھمیټکس یونټ نمبر 7 نن لیکچر نمبر 6 دی او په دې لیکچر کې موږ د ایکسرسایز 7.1 باقاعده آغاز شروع کوو. د ایکسرسایز 7.1 کوېسچن نمبر 1 به صرف کوو. په دې کوېسچن کې وایي کنورټ د فالوینګ انګل فرام ډیګري منټ سیکنډ فارم ټو ډیسیمل فارم. موږ له انګلز راکړل دي، څلور انګل دي، څلور مختلف جزونه دي. هغه کې څلور انګل چې کوم په ډیګري منټ سیکنډ فارم کې دي وایي دا په ډیسیمل فارم کې ولیکئ. د څلور واړو کنورټ کولو طریقه کار سیم دی. زه به تاسو ته یو کوېسچن حل کوم، په سیم طریقه باندې تاسو بقایه کوېسچن سالف کولی شئ. که بیا هم تاسو ته په دې 2 3 یا 4 کوېسچن کې څه مسله وي نو دا کوېسچن یې په حل شوي فارم کې صحیح ده، په ډاکومنټ فارم کې دا په ډسکرپشن کې ما لینک ورکړلی، هغه لینک باندې تاسو لاړ شئ، زموږ ویب سایټ دی، باقاعده تاسو د هغې نه ډاونلوډ کولی شئ. او نور هم داسې څه یوزفل ډاکومنټس بکس نوټس وغیره چې دي په دغه ویب سایټ باندې موجود دي، لیکچر یې پې هم موجود دي، تاسو د هغې نه بالکل فری ډاونلوډ کولی شئ. راځو کوېسچن نمبر 1 ته. 8 ډیګري 15 منټ 35 سیکنډ. دا موږ داسې لیکلی شو 8 ډیګري پلس 15 منټ پلس 35 سیکنډ. دغه شانې دا درې واړه موږ به جدا جدا لیکو. 8 ډیګري خپل پسې 15 منټ چې دی دا چې موږ ډیګري ته بدلو نو دې نه به ضرب ورکوو په 1/60 کې، نو دا به بدل شي ډیګري ته. دغه شانې 35 سیکنډ چې موږ ډیګري ته بدلو نو په 1/3600 کې به ضرب ورکوو، دا هم ډیګري ته بدل شي. ها 8 ډیګري پلس 15 کم 15 15 40 60 1/4 ډیګري راغی پلس 35 چې په 3600 باندې تقسیم شي نو دې نه 0.0097 راځي ډیګري. 8 ډیګري پلس 1 چې په 4 تقسیم شي 0.25 راځي ډیګري پلس 0.0097 ډیګري. او دا درې واړه به جمع کړو، دا چې جمع کړو 8.2597 ډیګري بشي. په دغه طریقه کار باندې تاسو درې واړه کنورټ کولی شئ.